افغانانو ورونو د یوې جمعې لپاره په پکتیا کې د جنکو مکتب خلاص شوی و، خو د طالبانو د ادارې د خوا نه په الهي نصرت سره جهاد وشو او بالکل ټول مکتبونه یې بند کړه. نو زه پرې ستاسې دې جهاد ته او ستاسې دې نصرت ته سلام کومه چې جنکۍ ګوره مکتبونه زه یم چې ټول د نرانو مکتبونه بند کړئ، ځکه دا خو ستاسې په شریعت کې خو جرم دی چې اوس جنکۍ څنګه مکتب ته ځي، هلکان څنګه مکتب ته ځي، دا خو یو غټ جرم دی. باید تاسې داسې چل وکړئ چې د طالبانو د ادارې ته زموږ دا درخواست دی چې اوس لاړ شي دغه جنکۍ چې څومره تلي زموږ خویندې میندې زموږ لورګانې ټول راونیسئ او په محبسونو کې واچوئ، محکمه یې کړئ چې تاسې دومره غټ جرم ولې کړی مکتبونه ویوئ. باید تاسې مکتب ونه ویوئ. تاسې ته 2-3 کاله مخکې افغانانو ورونو دا ویډیوګانې زما پرتې دي، کېدای شي لنګ کې تاسو ته شیر کړم چې ګورئ یو د الله د پیغمبر علیه السلام په وخت کې شریعت او د اصحابو په وخت کې یو د طالبانو د ادارې شریعت او اسلام دی. نو د طالبانو د ادارې شریعت کې نه مکتب شته، نه مهربان ملي اردو شته، نه مهربان ملي پولیس شته، نه دنیا سره رسمیت پیژندل شته دی. بعد د افغانستان دی راځي چې ټول یو جومات یا مدرسې کو چې ورنوزو سپلای به وباسو چې رانوزو سپلای به چې دا ټول ویډیوګانې زما هلته پرتې دي. راځئ اول در باندې د دغه لور یو ویډیو در باندې ګورم، بیا در سره نورې خبرې وکړم. واورېدې افغانانو ورونو، تا خدای چې یو افغان پښتون یا مسلمان خو پرېږده چې یهود نسوارا به خپلو بچیانو سره داسې کار وکړي. دې څه شی غواړي؟ مکتب غواړي زما لور زما خور. ستاسې لورګانې ستاسې بچیان دي په قطر کې په پاکستان کې په کوټه کې سبقونه وایي او زما په لور دې دلته سبقونه بند کړي. ملا صاحب یاره ستا شریعت ته خو زما سلام دی، داسې شریعت خو په دنیا کې نشته. دا باندې طالبان ورونه زما په خبرو نه پوهېږي. زما ورونو تاسې ما سره یو ځای شئ په دې خبره کې، که دا زما خبرې غیر شرعي وي غیر اسلامي وي ما ته وایي چې باچا کامواله ټول نالت دې په تا شي. د خدای په لحاظ وانې دغه اوس 3,500 علما چې دا تاسې د طالبانو ادارې راغونډ کړي 3,500 علماو دغه ته وویلې ملا هیبت الله ته چې معلوم شته دی که نشته دی چې یاره دا د جنکو مکتب خلاص که. د 3,500 علماو خبره ومنله چې تاسې د دنیا علما خو څه کوي د دنیا خلک چې خپل د طالبانو ملایان راغونډ کړي د هغې خبره ونه منله چې د جنکو مکتبونه خلاص که. د جنرال موبین خبره نه منل چې دومره مبارزه یې طالبانو ته وکړه، هغه ورته وایي چې د جنکو مکتبونه خلاص که. زه په خپل لور خور وانې زده کړې کومه، ډاکټره ته جوړومه، نور شیونه دي هغه ته جوړومه. د ستانکزي خبره نه مني چې طالبانو ته دومره منډې تړلې هلې ځلې وکړې، د نورو طالبانو خبرې نه مني. نو زما خپلو خویندو میندو ته دا درخواست دی، دا غوښتنه ده چې د افغانستان خویندو میندو کورونو کې کښېنئ. دا ستاسې خبرې نه مني. دا طالبان نه دي دغه کم چې په راز کې خلک دي درته د هغې خبره کوم. تاسې داسې چل وکړئ چې تاسې مظاهرې راوباسئ او په یو لاس کې د جو بایډن عکس او په بل لاس کې د باجوا عکس او دا ورته ووایه چې ای جو بایډن د امریکې رئیس جمهوره موږ دنه مکتب غواړو، ای باجوا د پاکستان د فوج مشره موږ دنه مکتب غواړو. بیا ستاسې مکتبونه خلاصېږي. دې د تاسې مکتبونه نه خلاصوي ځکه د طالبانو د ادارې شریعت چې دی په هغې کې علم، زده کړه، د افغانستان پرمختګ، د ځوانانو راغونډېدل، د دې وطن یووالی دا پکې نشته. دا د ملي شیانو مکمل دشمنان دي، مکمل دغه د طالبانو اداره د ملي شیانو دشمنان دي. دا وګوره ملي شیان یې ټول ختم کړه که ختم یې نه کړه نور خدایانو ته ورسره پوه شي او انشاءالله قیامت کې به تاسې د دې جواب ورکوئ. ستاسې دا 2م نمبر اسلام، ستاسې دا 2-3 نمبر شریعت په دې باندې هم مسلمانان پوهېږي که نران هستئ او تاسې وایئ چې موږ عالمان یو خو د دنیا علما شته تاسې ورسره کښېنئ چې ستاسې دا سترګې خلاصې کړي. تاسې په دوبۍ په قطر او په سعودي او په پاکستان کې مزې کوئ او دلته دا بعضې دغه چې په یوروپ کې ناستي د دې نه چې دا چپړوسي کوي د دې بچیان دي د امریکایانو د لندن دغه ته ځي مکتبونو ته، خو په افغانستان کې زما خویندې میندې وایي ماحول ورته جوړ نه دی. نالت وي ستا په دا دلیل او منطق وانې. بس وخت به راشي انشاءالله.